زپدې په هغې نه یم د مسجد کا بتخانه ده زپدې په هغې نه یم د مسجد کا بتخانه ده چې جانان پکې اوسېږي هم هغه زما کعبه ده چې جانان پکې اوسېږي هم هغه زما کعبه ده امن ورد کبھی لگیا دا دنیا پخلو دا امن ورد کبھی لگیا دا امن دا کنترے پا وزر پوری لمبی دی پدی شیر باندې زه د قومي وطن پارټۍ صدر ښاغلی محب ګل شرماني صاحب ته خواست کومه چې هغوی راشي او تاسو سره مختصر شانتې خبرې وکړي ښاغلی محب ګل شرماني صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب صدر جلسہ ڈپٹی ایمبیسڈر پاکستانی سفارت خانہ ریاض سعودی عرب خیام اکبر صاحب اور اس کے ساتھ جو کنسلر صاحب ساتھی جو آیا ہے اور دریاز پخاورہ باندے عزتمند و پختنو السلام علیکم دا نن ډېره د خوشحالۍ خبره ده او زما دپاره یو اعزاز دی چې د داسې پوهانو مخکې د داسې پوهانو منځ کې زه ولاړ یم او زه به دا ووایم چې دا دې نه مخکې زه داسې پوهانو منځ ته به تللی هم نه یم او چې کوم د پښتنو دپاره د پښتونولۍ دپاره او د دې خاورې دپاره هلې ځلې کوي ولې شاعر چې دی دا صرف د خوند اخیستو دپاره نه وي چې ته د هغه شاعري وګورې د شاعر د کلام نه شاته چې دی یو پوره داستان وي خو که موږ ورته سوچ وکړو چې دا شاعر وایي څه او دی ویل څه غواړي ولې شاعر چې دی هغه د زندګۍ عکاسي کوي چې معاشره کې څه ته ضرورت وي شاعر د هغې عکاسي کوي چې قوم ته د شي څه ضرورت وي شاعر د هغې عکاسي کوي دا شاعر چې دی د دې زندګي د سلو کالو پورې محدود نه ده په سوونو کالو نه د شاعر زندګي را روانه ده د نبي علیه السلام د وخت نه واخله تر اوسه پورې ولې چې نبي علیه السلام چې و هغه به هم شاعري ډېره خوښوله او پښتنو چې به کومې ګټې کولې اوس نه د انګریزانو د مغولو د وختونه هغه پښتنو له جذبات چې هم دې شاعرانو ورکړي وو هغه پښتنو ته لارې چې هم دې شاعرانو ښوولې وې خو یا موږ خلکو کې کمزوري راغلې ده یا موږ خلک د شاعرانو کلام نه اورو یا چې موږ ته شاعران څه ویل غواړي موږ په هغې نه پوهېږو دوه درې مسلې دي ولې زموږ خو غټه کمزوري دا ده زموږ خوږ مشر په غفار صاحب وویل غټه کمزوري زموږ دا ده چې موږ تعلیم په مورنۍ ژبه کې نه ورکوو که زه له لسم نه د اتم نه وروسته بیا خپل ماشوم ته ووایم چې یاره ته پښتو اخلې که ترنګ اخلې په هغې زما ژبې ته پیدا نه رسي پښتو به هله کې پښتو به پیدا کوي او زما ذهن کې به کیني چې زه بچي ته کم از کم په رابطې سطحه باندې په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکړم زما بچي به پوه شي او هغه قومونه چې دي هغه په بره باندې ځي چې چا په مورنۍ ژبه کې کم از کم تعلیم ورکړی وي نن د چاینا چې دی مختلف ملکونو تاسو وګورئ کوم قومونو چې ترقي کړې ده هغې په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکړی دی خو زمونږ پاکستان چې دی دا د مختلف ژبو یو ګلدسته ده زه دا ویل نه غواړم چې خامخا په پنجاب سن بلوچستان کې خو کم از کم په پښتونخوا کې چې پرامري تعلیم چې دی د دې دپاره نن سبا هېچا سوچ نه دی کړی خیره دا پرامري تعلیم چې دی دا موږ له مورنۍ ژبه کې پکار دی که چېرته چې پرامري تعلیم که زه خپل بچي له پرامري تعلیم مورنۍ ژبه کې ورکړم زما ملک به هم ترقي وکړي زما قوم به هم ترقي وکړي او زما دا بچیان چې دي نن چې کوم سټوډنټان کوم بچي چې زما سبقونه وایي هغې به پوه شي ولې هغې ته زه هغه ژبه ښیم چې زما معاشره کې جذب کېږي نه که هغې باندې زه په انګلیش کې تعلیم وکړم
خو زما معاشرې له پیدا نه ورکوي که هغې باندې زه اردو کې تعلیم وکړم خو زما معاشرې له پیدا نه ورکوي زما معاشرې له پیدا هغه ورکوي چې زه د خپلو بچو له مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکړم زه د پښتو ادبي تړون د حد نه زیات مشکور یم او زه دا وایم چې د سعودي عرب په خاوره باندې چې زموږ څومره ادبي وروڼه دي څومره تنظیمونه دي زه کم از کم د خپل طرفه هغو ته دا به ووایم چې په سیاسي توګه نه خو زه دا غواړم چې پښتانه یو شي او پښتانه چې تر کومه پورې یو شي نه دوی مخکته دی نه شي ولې موږ پښتانه چې یو همیشه چې دی په څه نه پسه شکل کې موږ ګډ شوي یو موږ له پکار دي چې موږ د پښتنو د یووالي لپاره کوشش وکړو زموږ چې څونه ادبي تنظیمونه دي دلته چې څومره مرسته زمانه غواړي انشاءالله زه هغې ته مکمل سپورټ ورکولی شم خو د پښتو لپاره دې کار وکړي لکه څرنګې چې نن د دې کوم کتاب مخکتنه کېږي دا به موږ د شعر و شاعرۍ خوند به ترې راوړو ما مخکې تاسو ته وویل خو موږ به په دې سوچ باندې وګورو دا کتاب چې یاره دې ویل څه غواړي څنګه چې زموږ پریشان صاحب پکې د بټګرام یو شعر وایي ما ته یاد نه دی ما پرې غواړم چې د بټګرام او د هزارې د پښتنو نو دا د دغه علاقې عکاسي وکړه خو که تاسو وګورئ نو نن سبا زما په هغه علاقه باندې په هزاره ډیویژن باندې کوم اغیار چې دي د هر طرفه حملې کوي هغه وروڼه زما نه په څه نه پسې شکل کې جدا کوي زه په دې کې مخکې نشم تللی ولې دې نه به سیاسي بیل جوړ شي خو زما نه په څه نه پسې شکل باندې جدا کوي چې زما هزاره جدا کړي خو داسې شاعران د پریشانونه شاعران چې په هغه خاوره کې پاتې کېږي دا ملي یووالی چې دی همدا خلک نه راټینګوي ولې موږ خلک نشو کولی موږ ته د پښتو احساس نشته موږ پښتو وایو خو پته راته نشته زه په معنا نه پوهېږم چې پښتو ولې ساته پښتو صرف په ویلو باندې پښتو کېږي نه د پښتو کارونه کول غواړي البته پښتنې د پښتو تاریخ چې دی هغه پښتنو چې دی هغه یو ریکارډ پرېښودی دی نن ته لاړ شه ستا نه چې دی انډیا کې چې دی ستا نه هندي ویلېږي او ستا نه چې پښتن نوم واخلې زموږ مشرانو په هغو باندې مشرۍ کړي دي نن چې دی انګرېز چې دی په انګرېز نه چې دی پښتنو شکست ورکړی دی خو هغه دا پښتانه نه ما ورته خو پښتو پرېښودې ده او چې ما ورته پښتو پرېښودې ده موږ انشاءالله شکست نشو ورکولی که ما ورته پښتو راټینګه کړه نو هغه انګرېزان نه هندوان چې د دنیا یو طاقت و چې هغه پښتنو ته مخ نشي تړلی زه اخر کې لږ د احمد ظفر صاحب طرف ته راځم ولې دا یو مېلمه راغلی دی پښتنو له چې کله بل زبان والا مېلمه راشي نو هغې سره ځایي پکار ده او زه په دې باندې بیا د پریشان صاحب د شکریا را کوم چې دا پښتانه ولې موږ په دوو شکلو کې اکثر پیش کوو موږ وایو پښتون خو دشکرده دی نو چې موږ یې دې شکل کې هم پیش کړو چې پښتون دا کار هم کوي هغې د ادب سره مینه ساتي هغې ثقافت سره مینه ساتي هغې خپله خاورې سره مینه ساتي تو خیام اکبر صاحب میں آپ کی طرف آ رہا ہوں اور جب سے اب آیا ہے تو میرے خیال میں تو زیادہ پروگراموں میں جو ہے نا شرکت کرنے کا موقع نہیں ملتے لیکن جب بھی جو ہے نا پشتونوں کے کوئی پروگرام ہوتا ہے تو آپ اپنے پروگرام آگے پیچھے کر کے اس میں جو ہے نا بھرپور شرکت کرتے ہیں تو میں آج یہ پشتون کمیونٹی کی طرف سے آج کی اس بات کی بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور جب سے خیام اکبر صاحب آیا ہے تو ہمیشہ اس نے پشتونوں کی سپورٹ کی ہے اس سے پہلے بھی ہمارے جو اباب اختیار تھا اس سے پہلے اس کی سیٹ پہ گیا ایاز محمد خان تھا ڈیچیم تھا اور میرے خیال میں ایک سیلاب میں تو خیام صاحب یہاں ہی تھا لیکن اس سے پہلے جو بڑا سیلاب آیا تھا اس میں ایاز محمد خان تھا تو اسی سیلاب میں ان پشتونوں نے میرے خیال میں ریکارڈ پہ ہوگا کہ ان پٹھانوں نے ان سیلاب میں بڑھ چڑھ کر جو ہے نا اس نے حصہ لیا اور اپنے وہ غمزدہ بہن کے جو نہروں کے ساتھ جو ہے نا کنارے اور درختوں کے سائے تلے ویسے پورے آسمان پڑے تھے اس کی مکمل سپورٹ کیا تھا ان لوگوں نے چاندی بھی دیے تھے ان لوگوں نے جو ہے نا جو مواد غذائی تھے جو بھی چیز تھا جو کھانے پینے کی چیز تھے بڑھ چڑھ کر اپنے ان بھائیوں کے ساتھ جو ہے نا شانہ بشانہ گیا تھا تو اس پہ میں بھی سفارہ پاکستان جو ہے نا اس کا بھی بے حد مشکور ہوں کہ ہم لوگوں کو بھی اس نے ایسی موقع دیا تھا تاکہ اپنے قوم کی خدمت کر سکے اور ہم یہی توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آئندہ بھی جب بھی کوئی کمیونٹی کے کوئی پروگرام ہوتے تو یہ نہ نہیں کہیں گے اور انشاءاللہ آتے رہیں گے اور زه په اخر کې ستاسو ټولو بیا یو مشکور یم وخت ډېر زخناک کړم او ولې مشران دې خبرې وکړي خو دا ما چې څه ووایي دا زما د زړه اواز و زه د پښتو ادبي تړون او د ریاض په خاوره چې څونه چې ادبي تنظیمونه دي څونه ملګري دي زه پیر دیو ته بیا وایم
چې څونه سپورټ غواړي ان شاء الله د مکمل سپورټ ورکوم دیو دي د پښتو د پرمختګ لپاره خپل دا سفر جاري ساتي او د خدای په امان والسلام.